د حج د پاره نن تلو او جناب ډاکوان راولګېدل او کم کس چې حج لتلو هغې څه کو هغې قتل کو. الله اکبر کبیره. زوی ورلتلی و دا لاور واقع ده. زوی ورلتلی و او ریولنی ول ور راوړل یرولنه څنګه چې موږ عمروله کسان لیږو هلکه وی ریولنه هلته لږي پاکستاني پیسې هلته نه چلیږي. نو زوی لاړې او خپل پلار لې پاکستان د ریاول نه راوړل پاکستاني پیسې ورله بدلې کړې چې زما پلار حج له روان دی حج. الله اکبر کبیره. او دغه ټیم کې پیغله راله دا د لاور واقعه ده او جناب هغه کسې څه کو الله اکبر شهید کو حج له روان خوا مړه. دا زموږ نظام دی الله دې موږ ټول معاف کړي یقین په الله وکړه. بس دی زموږ بلې پاکې زموږ دا کې پکې خو بیا څه گزاره کوي الحمدلله. خو هغه سیړو نه دي هغه سیړونه لکه د قانون څه نوم نشته یقین وکړه کو چرته هم ګیر شو کنه الله اکبر والله نو بس ټوله لانجه پتا ده. مړه انصاف پاله سانه اړوشته نه د چا نه به انصاف غواړې. والله دې واقعې زه ډېر بې سوره کړمه چې حج له روان دی دا خو په دې اسلام جمهور پاکستان دی چې د اسلام په نوم باندې آزاد شوی دی د اسلام په نوم باندې آزاد شوی او یو مقدسې کومه فریضه ده هغې لی یو انسان روان دی الله اکبر او تا هغه بیا قتلې الله اکبر کبیره. نو د الله بندو په دې ملک زموږ په دې ملک کې به امن بیا څنګه راشي په دې کې به یو مالدار انسان تجارت څنګه وکړي چې خپل مال محفوظ نه دی او اوس یو پوسټ چلیږي وایي د سند چې کوم ډاکوان دي هغې خلک راغلی دی او ماشومان تختی. نو مړه په داسې ملک چې ستا جان محفوظ نه وي ستا مال محفوظ نه وي نو هلته به ته څه وکړي ته راته ده ووایه. هلته به امن راشي هلته چې ته خپل بچي سکول ته لیږې په یره باندې لیږې چې پلانې ډنګرې رانه شي او چې څوک چوت کړي نو والله کو بیا پاله سره څوک تپوس کوي او بعض خلک ورته وایي دغه خلک ورسره ټچ دی. نو جناب زمونږ د یو اسلامي مالکو به آخر څه کیږي یار. والله بس دی زمونږ وایو پاکستان زنده آباد او بعضې خلک وایي پاکستان سے زنده آباد. یقین په الله وکړه لا نور بس نظامونه راځي چې یو کس حج له روان دی هغه څوک معاف نه کړي. نو تاسو وایه په دې دغې خلکو کې انسانیت شته په دغې خلکو کې اسلام شته صرف اسلام په نوم دی بس الله دې معاف کړي. والله ډېر بې سوره شو یار. الله نو مخکې خیر وکړي چې مخکې بس کیږي.